انسانانو لیونه کړم، شیطانانو لیونه کړم، د پیریانو سره ژوند دی مولیانو لیونه کړم، په مذهب کې مذهبونه، په مسلک کې مسلکونه، په جماعت کې جلوسونه، په ممبر باندې جنگونه. د چا تور پګړې په سر دی، د چا سپین پګړې په سر دی، څوک سر تور سرونه ګرځي، د چا شین پګړې په سر دی. په سندره مې کافر کړي، په خبره مې کافر کړي، چې د سوال جواب را نه کړي، زر تر زره مې کافر کړي. دی بس دته کافر وایي، او دی دته کافر وایي، زړه وایي ذهن دې کافر دی، ذهن زړه ته کافر وایي، چې په ده پسې پسې شم، که په ده پسې پسې شم، چې د ذهن لاره واخلم، که په زړه پسې پسې شم. مننه. چې په ده پسې پسې شم، که په ده پسې پسې شم، چې د ذهن لاره واخلم، که په زړه پسې پسې شم. دی وایي دا عمل سنت دی، دی وایي دا منافقت دی، دی وایي دی پله دوزخ دی، دی وایي دی پله جنت دی. ته په دوو کې حیران یې، زه په سلو کې حیران یم، چې په کم پسې پسې شم، په دې ښکلو کې حیران یم. د یوې نه پاتې کیږو، د پیسې نه پاتې کیږو، مونږ په دې جهان هم ډوبیو، د هغې نه پاتې کیږو. نور د هر څه نه باغي یم، که هر سو جهنمی یم، ته مې خوار، زه دې ساقي یم، زه دا نه چې فلسفي یم، زه د هر چا نه کمزور یې، نه سپوږمۍ یم او نه ستوری، چې کینی راته څوک هم نه، زه د داسې ونې سوری، چې کینی راته څوک هم نه، زه د داسې ونې سوری. اذانونه مو یو نه دي، اخترونه مو یو نه دي، که په یو سب کې ودرېږو، خو نیتونه مو یو نه دي. د روجې مسلمانان یو، د جمعې مسلمانان یو، په توبو مې دې توبه وي بې مزې مسلمانان یو، د جومات د دروازې نه تر حجرې مسلمانان یو، امانتو کې خیانت کو بې وادې مسلمانان یو. په نامه لاسونه کېدم، که په زړه لاسونه کېدم، چې امین په زوره ووایم، که په خوله لاسونه کېدم، په یوه دې پویه نه کړو، په قصه دې پویه نه کړو، ملا جانه لیونی شې، په ټپه دې پویه نه کړو. زه د چا نه نفرت نه کوم، د دنیا نه نفرت نه کوم، دا مې زه د چا نه نفرت نه کوم، د دنیا نه نفرت نه کوم، په انسان مې زړه خوږیږي، د انسان نه نفرت نه کوم، دا مې ټول د سر ګلونه، د مولانه نفرت نه کوم. خو بس دا قیصه راله یوه کوي، عقیده راله یوه کوي، په قرآن لاسونه کېدی، کلیمه راله یوه کوي. څوک په د ځان، څوک په پزان شي، څوک په په یو دوه کې حیران شي، اے خان د مز زړه به مې وران شي، او خانان به بیا سره خانان شي، پکې به توی شي د رامبیل چامبیل ګلونه.